تبلیغ النبی علیہ الصلوۃ والسلام لهم سابقا بیان انکار المنکرین وفیہ بیان تبلیغ النبی علیہ الصلوۃ والسلام لهم بیان دے دریج اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تبلیغ کا دقت کافران تا قل تو ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انما یقینا اعزکم ز نصیحت کو متاستا بواحدت بخصلت واحدہ پیو خبر باندې تاسو ته نصیحت کوما اخبر اسد اخبر داد ان تقومو چې تاسو ادریږي لله دا الله درزا د پارا نو ادریږي مطلب سو ځان نشي فکرم دی کنه مراد د ادریدونا ده نه دي چې پخپو باندې ادریږي مراد د ادریدونا څه دی صرف الهمت تخپل توجه راواړوي ول اشتغال تخپل مشغولیت و تفکر او دا فکر فی امر محمد پبارد محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے تخپل توجه یو طرف تراواړوي لله دا الله درزا د پار تفسیر ساوی نکلی تفسیر فتح البیان نکلی وی ان تقوم ادریږي وی ول مراد من القیام القیام بطلب الحق ولاړو کې بے طلب الحق په طلب د حق باندې ادریږي یعنی ځان لشه او دا ځان لکېدل دي د څه د پاره وي د حق د طلب کولو د پاره وي ځان لشه ځان لول ویری دي لئن الاجتماع یشوش الفکر ځکه چې دا اجتماع او ګڼه ده دا فکر کې تشویش راولي نو الله وی ځان لشه لله د الله د درزا د پاره لاجله د الله د وجه نه ځان لشه مسند د وشه ځان لا او فرادا یو یو کشه ځان لا ثم تفکرو بیا فکر وکړه کنه د وجه ځان لشه درې درې ځان لشه او فکر وکړه چې فکر وکړو د یو بل سره مشوره وکړه فتعلموا نتاسب پیش ما بصاحبکم جنشت دې تاسو په دې ملګری باندې من جنت لیوانتوب ان هو نذیر محمد علیہ الصلوۃ والسلام الا نذیر لکم مگر يرون کلی دستا سودا پارا بین یدی عذاب شدید مخک د اغ عذاب نہ شدید چا سخت دی تاسو یرید اغ عذاب نہ چا مخ کرا روان دی قل تو ورته و اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما سالتکم اغ جز دستا سو نہ غواړم من اجر سم عوضا فهو لکم ادی دستا سو مبارک شی ادی دستا سو ان اجری الا علی اللہ ان اجری ما ثواب ان زما ثواب الا علی اللہ مگر پا اللہ پاک بان دق اللہ پاک علی کل شیء پا ہر چیز بان دے گواہ دے حاضر ناظر قل تو ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان ربی یقینا رب زما چرے یقذف بالحق تاسو ددی ترجمے تا گورے ہا لمبرک ترجمے تا فکرو کے اولی بالحق پا حق سرا دا حق پا دلائل سر اولی الباطل باطل اولی دا یو مانا شو او دویم مانا ان ربی یقنن رب زما یقذفو نازلی حق لرا یقذفو بالحق نازلی حق لرا الى انبیائی خپل انبیوتا علام الغیوب دق اللہ پاک علام دی خپوی دن کلی الغیوب پا غیوب باندی پٹول پٹو باندی چی اے انسانانو دستا سنا پٹتیا قل تو ورته اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جاء الحق حق راغی چې اسلام دی وما يبطئ الباطل نشخ کار کول باطل خپل طاقت وما يبطئ الباطل معنی می سوکړه نشخ کار کول الباطل باطل خپل طاقت شیئا خپل طاقت وما يعيد ان واپس کول شی خپل طاقت بیان القران وی د دې څه مطلب چې باطل خپل طاقت نشی ښکار کولی نی واپس کولی شي وی مطلب دا دی چې په باطل شوبه د حق راشي نو داسې په باطل نو داسې به باطل خپل طاقت چرته ښکار نه کړي چې په باطل باندې ستا شک د چا راشي د حق راشي الله وی باطل په بیا چرته داسې روچت نشي چې په باطل باندې ستا شوبه د چا راشي د حق راشي چرت با اللہ پاک فرمائی پدا سے طاقت بھی روچت نشی پدی آیت بانی سے پیش فکر ہم دیکھو نا باطل دمر غلبے سر مخ تراشی چہ انسان وی جوڑی دا حق دے اللہ وی باطل لبا چرتم دا سے طاقت ورنکم یا
چې پدا سے طاقت بھی واپس شي چې خلق پیدا گمان کې جوړه داس دے حق دے نا او مطلب اس پہ شکو نا قل جاء الحق وتورتو ويا جاء الحق راغ حق وما يبطئ الباطل نشخ کار کول باطل خپل طاقت وما يعيد ني واپس کول شي چې په باطل باندې شوبد حق راشي الله وي پدا سے طاقت بدوی چرتم دوباره روچت نشي قل تورتو ويا نبي عليه الصلاه والسلام ان دللت فانما ادل على نفسي کذب الى رشيما نفع انما ادل زبیلا رکی گما الا نفسی پزرر دخ پلزان و این احتدیتو او کچر ما ہدایت مندلی وی و این احتدیتو کچر ما ہدایت مندلی دے فبی ما ندا بوی پسبب دعا قرآن کریم یوحی ہے چی وحی کی گی ددق قرآن کریم علی چی وحی کی وحی کڑی دا ددق قرآن کریم علی ماتا رب رب زما انه سميع قريب يقينا دقان لا پاک سميع للدعاء اوريدون کي دي دعا لرا قريب مني ومنكم قريب دي مات او تاسو تا نيجازيني ويجازيكم چې قريب دي مات او تاسو تا نو مال به زما د اعمال بدل را کی تاسو لستاسو ولو ترى اس فزعوا فلا فوت يا ولو ترى اي پیغمبر کو چريتو او ويني لرا ايت امرا فزيعا نو تب او ويني دا سے امر چاغ بڑے رسوا کن وی از فزعو کلچ دی یریگی از فزعو کلچ بدوی یریگی الگ دسن بریگی وقت فزع الکفار عند الموت وقت یری دو د کفار عند الموت په وقت مر کی بوی یا عند الباس په وقت دوبارہ را پورته کېدو کې کلچ دی یریگی په وقت مر کې په وقت دوبارہ را پورته کېدو کې فلا فوت لهم ننبوی تختیدل ددوی دپارا و اخذو او دوی با اونی ولیشی من مکان قریب ده نزدی زینا نزدی زیسه ده من القبور ده قبرون و دوی نزدی رو نیسو یا مظهری و دوی با اونی ولیشی من مکان قریب ده نزدی زینا مراد ده نزدی زینا سده من ظهر الارض الى بطنها اللاوی دزمکی ده ظاهر نوی دزمکی باطن تکوز کما پس مکہ باندی دی گرزی مر بول راولم اس مکہ تبی دن نکم دی با اونی ولی شی من مکان قریب دنیز دی زینا وقالو او دی با وی آمننا بھی بیا با دی وی آمننا بھی منگ ایمان روڑی دی بھی پدی حق باندی اللہ پاک فرمائی و انا لهم التناوشو سنگ با وی دوی دا پارا التناوشو حاصل اول دی ایمان التناوش التناول حاصل ولد ایمان من مکان بعید دل رزینا از هم پی الاخرت زکر چوز خودی پا آخرت کی دی لئن مکان الایمان پی دنیا مکان دی ایمان پی دنیا دنیا کیو مکان دی ایمان پی دنیا کیو دی آخرت تراغلے دی نو دون دل رینا اس دی ایمان نشی حاصل ہو لی وقد کفرو بھی دی کفر کردی دی بھی پدی قرآن باندی پدی محمد علیہ السلام من قبل پی دنیا کی ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وشتل کی دوی بالغيب بیلی دلو من مكان بعيد دل رزینا ويقذفون بالغيب وشتل کی دوی بالغيب بیلی دلو تدی سمت تب دیلت تفسیر رشت القرآن کی لکلی دی دا مثال دی اللہ تمثیل ور کردی دا آکا سرا چی دل رینا یوسیز اولی اووینی نا دا الله پاک مثال ورکړی دا کسره چې د لری نه هغه یو سیز اولی او ویني نه الله وی دوی د قشان دي دوی زما د پیغمبر متعلق فرمایي چې دا ساحر دی دا شاعر دی د قران متعلق دوی فرمایي چې دا سحر دی او دا شعر دی نو ويقذفون دوی وشتل کوي بالغیب بیلی دو من مکان بعید د لری زینا وحیل بینهم وبین ما یشتهون فکرم دیکھو نا وحیل یحالو حائل بکلی شی پردبا پردبا وحیل بینهم وبین ما یشتهون پردبا واچولی شی پمیز ددی کافرانو کی پردبا حائل اکلی شی ددی کافرانو پمیز کی وبین ما یشتهون او پمیز دا آغا سکی چی دوی غواری دوی سا غواری من قبول الایمان قبل ولد ایمان دیسو غواڑی الرجعو الی الدنیا واپس کدل دنیا تا اللہ وی
ددی کافران او ددوی د چاحت پمنس کی بزب پڑتا را ولم کما فعلا کما یفعلو لکہ سنگا چدا کار بکولی کی گی بی اشیاعہم بی امثالہم و نظائرہم بی اشیاعہم دا کار بکولی کی گی ددوی د ملگر سرا من قبلو چاگا ددوی امثال دی ددوی نظائر دی من قبلو امثال او نظائر ددوی دی من قبلو مخ کی ددوی نیا اغه مخ کی تیر شوی دی دا کار بکول کیږي د دوی سره کما یو فالو لک څنګه چې دا کار بکول کیږي بیا شایهم په امثال د دوی سره په نظائر د دوی سره مراد نسوک دی یعنی الذين كفروا من قبل ا کسان چې هغه کفر کړی دی د دوی نه وړاندې انهم کانوا په شک کې مریب څنګه چې د دوی په منځ کې به دا پرده زرا ولم د قشان دا پرده به زرا ولم دا هغه کافرانو په منځ کې چې هغه د دوی نمخ کې تلی دي هغه هم غواړي چې زمونږ نه ایمان قبول شي هغه هم غواړي چې مونږ دنیا ته واپس الیږي الله وی بیان شته انهم کانو پشک مریب یقینا دوی دي پشک پشک مریب او پورا شک. بسم الله الرحمن الرحیم.